السلام علیکم ګران کتونکو زما نکیب الاخنیت قدرمنو د کوټه په شار کې د اوبو کچه ورځ په ورځ ډیره کښته روانه ده او نن سبا د اوبو ډیر غټ بحران را روان دی خلک د اوبو د ستونزې سره مخامختوب لري ولی اوبه دومره کښته سوي دي په تیر ګورمنټ کې چې د مانګي پر ډیم باندې کم کار شروع سوی و آیا هغه کار مکمل دی که نه دی مکمله فصل کې څومره فیصده هغه کار مکمل سوی دی په دې حواله باندې د اوبو د کمی په حواله باندې د بلوچستان عوامي پارټۍ د بلوچستان اسمبلی غړی وزیر ښاغلی وزیر نور محمد صاحب دومر سره نن موږ مرکه لرو ولی د واسا او د پی ایچ ای د وزیر دی او نور هم ډیر مهم سوالونه د نور محمد دومر مخ ته موږ ږدو چې په بلوچستان کې نظریاتي سیاست پر کوم ډول کیږي نظریاتي سیاست د بلوچستان و سیاست مداران ته څومره کول پکار دي نور هم ډیر مهم سوالونه لرو ښاغلی دومر صاحب زموږ د سوالو په جوابو کې څه ویلي دي راسئ په ګډه یې واورو جی بھائی ڈیر من قربان تامش تو ٹائم راکی دخبل چینل لیر زخ ازمش پیغام پبلک تا عوام تا پشتون الست رسے سر قربان شکریہ ڈیر منن مہربانی خبر خدا سے دا ترکم دا پوری سزما دا سیاسی کیریئر تعلق دی ز یقیناً ما پا دیر لکش نی نا سٹوڈنٹ لائف زخ یعنی سٹوڈنٹ لائف سکول لا وقت زخ ما سیاست شروع کری بلکہ زب شپژم جماعت کی اپوم جماعت کی اومسما سیاست شروع کری او دا پښتونخوا سٹوڈنٹ آرگنائزیشن دا لیر زخ زه تقریبا په سکول کې تر میټرک پورې ډېر اکټیو وم هلته زه باقاعده د پښتونخوا سټوډنټ آرګنایزیشن زه باقاعده عهدهدار پاته سوی یم بلکې صدر پاته سوی یم دوه درې واره د هغه بعد بیا زه راغلی یم ساینس کالج ته ما په 95-96 زما د ای پی سی سیشن و زه ما په ساینس کالج کې ما په ساینس کې داخله اخیستې وه نو په 96-96 زما سیشن و دالته بیا زه د پښتونخوا سټوډنټ آرګنایزیشن د پلیټفارم زما یو اکټیو رول دولت هم لوبولی دی بلکې زه دوه کاله مسلسل د پښتونخوا سټوډنټ آرګنایزیشن بلا مقابلې به زه د ساینس کالج صدر هم نو بیا 97-98 زما د بی ایس سی ساینس سیشن و هغه مله ساینس کالج زه وکړې او د هغه بعد زه یونیورسٹی ته لاړم لیکن ما یونیورسٹی ونه که زه انډر ماسټر یم نو بیا څه مسئلے مسائل نو ما یونیورسٹی د مازه بیا پاته سول نو تر یونیورسٹی پوری د ازما کم لایف سیو د ما د پښتونخوا سټوډنټ آرګنایزیشن د پلیټ فارم زخه ما خپل سیاست کړی دی دغه بعد بیا ز سیکل فیلډ ته لاړم علاقې ته علاقې کې مو بیا دا اوس ز وم پښتونخوا ملي وم پارټي سره وم ش د سرګرم په یو کارکون په والا ذمہواری مو وی حالت علاقائی ذمہواری او د صوبې پر سطح هم زه دوی هغه یو صوبایي کونسل یا صوبایي د دوی یو کمیټي و په هغه کې وم او د هغه بعد بیا زه په 2002 کې چې کله د مشرف حکومت رالی په مشرف حکومت خو په 99 کې رالی خو زه په داسې کله د دوی ډیولیشن پروګرام رالی د ناظمي والا پروګرام په دې کې زه یونین ناظم بلا مقابلې منتخب شوم الیکشن چونکہ غیر جماعتی بنیاد باندې وو نو زه آزاد امیدوار په حیثیت باندې زه بلا مقابله د یونین ناظم منتخب شوم او بیا مو د تحصیل ناظم دپاره الیکشن وکړي زه په هغه کې آراو شوم بیا ما د خپل یونین ناظمی په ناظم په حیثیت باندې ما خپل کوشش وکړي منډه ترنډه مو وکړه د خلکو خدمت مو وکړي نو دویم واره سی کله په 2005 کې بیا د دویم ټینوور کې د ناظمۍ په دې کې زه د تحصیل ناظم لپاره ودرېدم تحصیل ناظم زه په تقریبا هغه وخت زموږ الیکټرول کالج دا و سی 65 ممبرانو په 65 ممبرانو کې زما د جمعیت سره مقابله رااله زه 45 ووټ ما واخیست 45 ووټ جمعیت واخیست نو جمعیت کانډیډیټ تحصیل ناظم کې ما هلته د شکست ورکړې نو زه تحصیل ناظم شوم نو بیا ما خپل تحصیل ناظم پر پوسټ باندې د علاقې خدمت شروع کی چې زما د وسه څه کېده ما خپل وس وکړي ما خپل جد و جهد وکړي د خلکو مسئلې مسائل به امتیاز زیات
نو د خلکو پر مسائل باندې د تحصیل ناظم سے سونی وسوی سونی فنڈ وی سونی حیثیت وی داغه په وسایل کې د نن نما د خلکو د مسائل د حل کوشش وکي او باقیم زما په خیال ما ډیر د نور ناظمانو په نسبت تلماسی مخکې ناظمان پاتې سی او تر هغه ما ډیر ښه ریکټیو رول و دوه واره ما هغه وخت هم د صوبې وزیر اعلی محبوبې سنځاوي تحصیل ته نو زما په هغه کې دوه کاله وسو یا په 2008 کې سی کله بیا جنرل الیکشن رالی نو ما د تحصیل ناظمي د عهدې څخه ریزاین ورکړې نو زه د پاکستان مسلم لیگ کاپ د پلیټفارم څخه د هغه په ټیکټ باندې ما د جنرل الیکشن کې څه واخیسته د ایم پی سیټ دپاره په هغه کې زه په ډېر کم اوټو باندې زه ناکام سوم جمعیت سره زما مقابله وه د هغه وجه دا وه چې پښتونخوا ملي اون پارټي سي وه هغه په هغه کې بایکاټ کړی و او د پښتونخوا ملي اون پارټي سي سونی ووټ و هغه ټول جمعیت ته ولوېدی زما په ضد باندې نو ځکه بیا دوی دوه پارټي سي نو زما ته شکست راکړې زه هراو کوم په لږو اوټو باندې بیا ما د 2008 څخه بیا خپل هغه په علاقه کې خپلې اکټیویټیانې خپلې جاري وساتلې تر 2013 پورې په 2013 کې چې کله بیا الیکشن راغلی ته دې د مخه څخه د جمعیت العلماء اسلام نظریاتي په جمعیت کې دننه یو بل جماعت جوړ سو د مولانا عصمت الله صاحب په سربرایي کې هغه ماته کور ته راغله چې ته د موږ سره شامل سه نو بیا زه له دوی سره شامل شوم د خلکو مشوره مو واخیسته د خلکو زمرایې واخیستې نو خلکو دا راټول سي بس صحیح دي دغه جماعت کې زموږ شامل لرو په جماعت کې موږ شامل شو 2013 الیکشن ما د جمعیت علماء اسلام نظریاتي له پلیټفارم زه وکړې نو په هغه کې بیا داسې اوسي په لږو اوټو باندې بیا ما ته جمعیت زه شکست وخوړې او په هغه کې تقریبا ټولې پارټیانې ولاړې وې هرې پارټي خپل الیکشن وکړي بیا دا اوسی 2013 څخه بیا ما خپل جدوجہد جاری وساتلې سې کله بیا په دې مابین کې ما ته پی ټی آی والا صوبائی قیادت ما سره رابطه وکړه سې پی ټی آی دراس جمعیت العلماء اسلام نظریاتی و ملاړه په جمعیت کې زم سو تر دې پورې ورسره وم زما انتظار و شاید وتلی نه وای ځین که جمعیت العلماء اسلام نظریاتی خپل وجود برقراره ساتلی وای نو زه به تر ډیره زه به ورسره وای ولیکن سکل دا غو وجود په خطر کې سو جمعیت العلماء اسلام نظریاتي لاړې په جمعیت کې زم سو نظر راپورته سو ما د خپل سیاسي مستقبل د لپاره صلاح او مشورې شروع کې باغ کې ما ته د غرالي جمعیت د پی ټی آی صوبایي قیادت ما سره رابطه وکړه بیا رال ما سره د ماته دعوت راکې بیا د دوی په دعوت باندې ما خپل ووټر ټول راوښتل باقاعده مو ریپرندم وکړي د ووټ د بیلټ تلیاری زخه ما ریفرنډم وکړي نو په هغه کې زما ملګرو په سنځاوي کې مجلا پولنګ سټیشن ورته جوړ کړي په زیارت کې مجلا پولنګ سټیشن جلا جلا ورځې وې په هغه کې اکثریت زموږ د پی ټی آی ته ولاړې سیبای پی ټی آی ته به ځو نو بیا زه د ملګرو د خلکو پر خواهش باندې د هغو دعوت موږ قبول کړي نو بیا موږ لاړو پی ټی آی کې مو شمولیت وکړي په اسلام آباد کې د عمران خان سره نو په دې دوران کې زموږ په 2013 کې کم ایم پی اے د ما سره حاجي ګل محمد دمر مرحوم هغه ما سره مقابله کړې وه نو هغه په 2017 کې د هغه انتقال وسو نو چې کله دا سیټ خالی سو نو بیا دا سیټ زما خواهش دا و ما دوی خاندان ته دوی کور ته دا پیغام ورکړي چې دا یو کال روغ نیم پاتې دی نو کچری نور پارٹیانی تیت سیٹ در پریجدی زین در پریجدم نو بیا پښتونخوا ملی اون پارٹی دا ول سی موږ خپل الیکشن کو سی هغه میدان ته راووتل نو زه مجبور و سوم نو زم راووتم میدان د پی ٹی آی په ټیکټ باندې نو دوی سره تقریبا سی اے این پی پاکستان مسلم لیگ او پیپلز پارٹی دا ټولې پارٹیانې له دوی سره ملګری شوې د جمعیت سره د جمعیت د کینډیډیټ سره هغه د ګل محمد دمر زوی ته ټیکټ ورکړي نو ظاهره خبره ده چې د هغه همدردیانې مې وې تازه تازه مرګ سوی و نو همدردیانې مې زیاتې وې بیا ډېرې پارټیانې مې ورسره وې نو ما ته په لږو اوټو شکست راکړي بیخي 13,000 ته نږدې زما ووټ وي په 13,000 زه به بالا د څه د دوی په 15-16 سوه ووټه باندې ما شکست وخوړی بیا دا اوسي دغه الیکشن څنګه تر سو نو بیا جنرل الیکشن رالی زما او د پی ټی آی په مابین کې ورځ پر ورځ اختلاف رالی اختلاف د سردار یار محمد رند صوبایي صدر وو زموږ د ده دلته اختلاف ورځ پر ورځ پیدا کېدی موږ چونکې جمهوري خلک وو کارکنان خلک وو هغه مزاج څه جلا وو
نو پدې باندې بیا موږ اختلاف وو اختلاف وو بعد کې موږ لاړو اسلام آباد ته بار بار سی وای کچېری دا اسلام وسی یا پارٹی جوړ سی لیکن هغه موږ ته پی ٹی آئی جوړش موږ ته په نظر کې راتلی نو په دې دوران کې الیکشن پر سر باندې رالی الیکشن سی پر سر رالی نو بیا بلوچستان عوامی پارٹی جوړه شوه سی بلوچستان عوامی پارٹی جوړه شوه نو موږ په دې کې یقینا د خدای ز شکریا ادا کړل سی ډېره ښه پارٹی جوړه شوه مقامی قیادت تھی لوکل قیادت تھی کم سے کم بجائے ددی سے مر کل و نواز شریف تخ مر خلق پلاور کی ناشتی میاستو میاستی ملاقات کی واڑی دخپلی صوبے پیسلہ زین واڑی اور خپل الکا ٹکٹ زین واڑی ہم و نواز شریف تب میاستو میاست پرائیوینٹ کے پراتی یا عمران خان تب میاستو میاست خلق بلنگالا کی پراتی یا پ لڑکانہ کی و بلاول تب کراچی ب لڑکانہ کی میاستو میاست مشکل ہمیشہ دا غټ پارٹیان نو موږ داسې ستړي کړی اوس موږ صوبې خلک چې وو هغه د دوی سره مطلب صحیح دغه نه کېدی وخت نه تېرېدی نو په دې دوران کې نو آی پارٹی سے جوړ سوله نو موږ راپورته سو س انډوالان نور هم وو زموږ د الکې سی هغه د دوکي سردار مسعود وو د جتور وو د لورلای زخه سردار اسرار ترینو موږ د خپل پینل جوړ کړی وو د خپل الکې پر بنیاد باندې نو شاید کبھی بلوچستان عوامی پارٹی جوڑ سی نو موج با یو آزاد پینل جوڑ کھڑے ہو نو پدغ دوران کی بلوچستان عوامی پارٹی جوڑ سو بیا بلوچستان عوامی پارٹی مجھ تو دعوت را کی مجھ ددی پر دعوت مندی بیا بلوچستان عوامی پارٹی کی شامل سو نو دا اس مجھ شامل سو نو بیا الیکشن رالے پر سر باندھی الیکشن مو کی پا الیکشن کی مجھ تو خدا دا وار سما کل پا بلوچستان عوامی پارٹی کی شامل دم ما د ملگرو زخدا پیسلی اختیار ما واخص سی دا وار اب اختیار ماتا رکھے ہوئی زہ ہر وقت پر خواہش باندھی ماں پارٹیاں نے بدلی کڑی گئی لیکن دا وار از پارٹی بدلو ماں چرت ازم تئی بہ ماتا اختیار رکھے ہوئی دوی ماتا اول سے اختیار مل تا سر یو تو چرت ازے مردر سر یو روز زک بلوچستان عوامی پارٹی تلاڑم بلوچستان عوامی پارٹی کی ماں الیکشن ہو گٹلے رشت نغم ہو گٹلے دخل ڈیر جذباتی ماحول آغا ماحول ذرایات کم سے سن انسانان دمش سر بدی کی حصہ واخصل ارنائم پمر را گڑ اسوا پارنائی کی مرشا کافی ووٹ واقع سے یویس ذرا دو ذرا تنزدے ووٹ ماں واقع سے پشتونخوا ملے پارٹی پر ڈیر زائن دغه کی پات سولہ پر دس ہزار ووٹ کی پات سو یعنی گیارہ بارہ ہزار لیڈ ماں دت شکست ور کی جمعیت پر دو ہزار ووٹ ماں شکست ور کی دا اسی کیبنٹ جوڑ سو مرشبدا کیبنٹ کرا لو مرشتہ دغا پورٹفولیو ملا اس پاکستان کی بالخصوص بلوچستان کی خلق پاکیانی بدلی یو پیو خو ابلار سی بل پبل خو ابلار سی خاص کر چھ مرکز کی کم پارٹی راسی الیکشن بو گٹی مرکزی پارٹی جوڑ سی دل ہم اگ پاکیانی جوڑی جی دل یہ سب جو ہادی دا اب کس وقت بدلی جی دا سسٹم اس وقت ختم جی دا نظریاتی سیاست بدل تا سو شو کی جو بولی سان مش خلق دا تا دولت تک پیش گور خبر خواصل کی دا ز بار چا خپل نظریه نقطه نظر دی په دې حواله ما زما خپل نقطه نظر دا دی سی سیاسي دا نظریاتي نظام چې د موږ د معاشره د پاره د تباہی نظام دی ولی سی خلق یو خواته په سرداری نظام کې په نوابی نظام کې پساو دی بل خواته په نظریاتي نظام کې پساو سو جمهوریت مقصد دا نه دی ستو یو ځای بس چرته ولاړی الته بزی بیا وو سی الته پوخ وو سی کا چای وټر وی کا کارکون وی کا لیډر وی ار څوک سی هغه ګوري کم سے کم سے چرته ستا کومه پارټی ستا د صوبې د پاره ستا د ملک د پاره خیر خوا ش پارٹی سو کوي سی هغه ستا د ملک خدمت هم کوي ستا د صوبې خدمت هم کوي ستا د علاقې خدمت هم کوي نو زموږ د بلوچستان خلک وو سم زدا وایم چې په کار دادی سی دوی دا نظریه ز خزان خلاص کی دوی بالکل حالات ته ګوري سی پارٹی کل کم پارٹی د ملک او د صوبې د خیر پارٹی راځي په کار سی پاره کې دغه سی زموږ تقریبا اکثریت خلک خو په دې انتظار وی ولی سی مرکز کې سی کله یو حکومت جوړیږي دغه اثرات پر هر صوبې وی هر ځای هغه سی ماحول جوړیږي په هغه صوبې کې هغه ماحول جوړیږي بلوچستان کې بیا خاص کر او سوکه سوکه هغه نظریاتي نظام سی دی هغه شاته دی شخصی نظام دی د خلکو خلق خپل ګټي او فائدہ ته نقصان د ګوري سی سوک زموږ په ګټه دی سوک زموږ په نقصان دی نو الیکټیبل دی دلته اکثر خلک سی سوک الیکشن کټل سی سوک الیکشن کول سی هغه خلک دی هغه ګوري او خپل تعلق ته ګوري او خپل حالات ته ګوري سی په صوبه کې کوم حالات جوړیږي په مرکز کې کوم حالات جوړیږي داغه مطابق خپل فیصله کوي نو زه خپل دغه فیصلې سی کوم خلک کوي د مرکز سره سی سم خلک زموږ په صوبه کې هغه فیصله راځي دا د صوبې د پاره په شګړه کې سم په دې باندې سی مرکز به تا ته وسایل درکړي زموږ صوبه غریبه صوبه ده زموږ صوبه د وسایلو له حساب زه خډیر شاته صوبه ده نو موږ مسایل زیات لرو
که صبح د موږ سره ملګرتیا مرکز ملګرتیان کی و د مرکز او د صبح یو ش ریلیشن شپ نیوی یو ش انډرستانډینګ نیوی نو هغه صبح بیا کار نشي کولای نو په دې وجه موږ دای شي الته کوم حکومت جوړی چې په کار د بلوچستان کې دغه اثرات لازمان په کار دي سوی اجي صاحب د پی ایچ او سره د واسا کوم وزارت احساس سره دی په کوټ کې د وګورې سخت کمای وبدې ګران دي دا اصل کې د اوبو سی کم موجوده حالات دي دا تاسو معلومه ده چې په صوبه کې هغه ډراوټ دی کاتسالی ده بالخصوص په کوټه کې بارانونه ندي سیوي دلته سکه می اوبو د اوبو سطح د هغه ورځ پر ورځ لاندې روانه ده ډېره لاندې ولاړه زموږ سکم دلته بورونه وو هغه تقریبا په نیمه باندې هغه خشک سو وچ سو نو ظاهره خبره ده چې له دې حساب څخه نو د اوبو سطح لاندې لاړله نو اوبو کمی به خامخا راځي او بله خوا ته بیا سکم به تر وختو کې د عدالت په ډیمانډ باندې دا مانګي ډیم سے جوړ شوی دی دا خلک کریډیټ ځان ته اخی لیکن دا کې باقاعدہ چیف جسٹس سکم جمال مندوخیل وو دا باقاعدہ داغه پر هغه باقاعدہ نوټس واخسته دی پلاننگ کمیشن ته نوټس ورکی پلاننگ کمیشن یې راوغوښتي خپل ججمنټ یې ورکی فیصله یې ورکه چې مانګي ډیم د کوټ لپاره ډیر سخت ضروری دی او دا به جوړیږي نو پلاننگ کمیشن د های کورٹ د فیصلې پر روشنی کې دا په پی ایچ ڈی پی کې وا فیڈرل پی ایچ ڈی پی کې واچولې نو په هغه باندې تر ډېره د پوری کار روان دی امید دی هغه تعلق برته د بارانو سره لري لا آبادی سره لري چې کله به شکلي باران وي آبادی وي نو هغه وخت دغه ډیم ډکېږي او ببو راځي بیا هغه دوه کار کولای شي یو د کوټې د اوبو ریچارج هغه سطح هم شاید له هغه سره راپورته شي او سره سره هغه سټوریج ډیم دی اوبه به سټور کړي بیا به هغه موږ راولو کوټې ښار ته به فلټر کوو ټریټ کوو بیا بیا به کوټې ښار ته اوبه ورکوو نو مانګي ډیم تقریبا دغه دا وخت تقریبا دا حساب کا 60% پر هغه باندې کار شوی دی 40% پاتې دی امید دا دی چې په روغ نیم کال کې په دوه کال کې به دا کمپلیټ شي او باقاعده به د دې باقاعده انوګریشن وشي اچھا صاحب خبرې دا کې دی چې مطلب شین وو ځین شین وو کې عبدلا دا دوه ځلې سره جوړیږي او لږم بده کول کوم کېږي خدا سينو نور شانس روسو د بشین سره کوټوګره د بشین آبادی ډیر هم د بلوچستان کې د ډیسټریکټ لیول باندې بیا هم ماته دا کار نو سوده د ډیویژنل ډیویژن سیستم سیستم را وړو د دې په مخالفت کې سوکو او دا نو سوده د ضلع بشین او خوګو د چې دا نوم لري غاټ ضلع سم به غاټ نقصان وکړي خبره خدا سي داسي ډیویژنل ډیویژن سي جوړيږي نو ارزای فائدہ وي ضلع سي جوړيږي فائدہ وي کم سی دا وخت یو فیصله کېده په هغه کې دا فیصله کېدله چې موږ په حکومت کې سی کم خلق شامل خلق وو پښتانه بیلټه اے این پی وا بلوچستان عوامي پارټي وو موږ د دوی په ګډه ځخه دا یو میټینګ وسو نو په هغه کې دغه یو اتحاد او اتفاق مابین ترالی سی موږ به ژوب ډیویژن په مابین کې ژوب ډیویژن تقسیم کو ژوب ډیویژن به مقامی ژوب سی لورلای به نوی ډیویژن جوړ کړو موږ نو داغه پایدې مختلف سیاسي نقطه نظر ځخه موږ دوی په ګډه سره کښېنستو موږ د دې وطن د دې علاقې او دوی دا اول سیر موږ چمن سی کم دی هغه ضروری دی سی ضلع سی آبادی زیاته ده د بارډر ضلع ده نو ډېر مسئلے مسائل ستا نو موږ ول سی په دا اوله مرحله کې بیا په کار داده سی موږ ژوب لورلای ډیویژن کو یعنی دا لورلای ډیویژن تقریبا د بلوچستان عوامي پارټي د ایم پی ایز تجویز وو دا پر هغه تجویز باندې جوړ شو او سره سره د چمن ضلع چې کومه ده هغه د عوامي نیشنل پارټي پر تجویز باندې وه نو په الحال موږ ګورنمنټ دغه قدر کولی شي د غونی وسایل دي له دوی سره یو ډیویژن او یو ضلع راکړي پر روان وخت کې کبیا چیرې د یو ضلع یا د ډیویژن نوې یو مشته موږ به ډیمانډ کوو کچیر ګورنمنټ اپوډولای شو نو بیا به موږ هغه وخت ورته ګورو یو نوې ډیویژن او نوې ضلع به بیا هغه وخت ورکوو جی ګران کتونکو دا او نور محمد صاحب دومړ چې خپل نظر یې له موږ سره شریک کړ یقینا دا د میلما خپل نظر وو د کوټې د اوبو د مسلې د حل کېدو لپاره باید چې ګورنمنټ نور هم خپل کارونه تیز کړي دا د ګورنمنټ ذمہاري ګڼل کیږي په روانه خبرونه کې و نور محمد صاحب دومړ ته نور هم مهم سوالونه یې ژدو تر هغه پورې راکې ونه کې بل اجازه